قدر منو دا سدری کارونه چې د هغې کول ممنوع دي، د هغې کول نه دي پکار، او دغه کارونه کول د انسان زندگی د ډیر خطرو سره مخ کولی شي. که یو سړی وغواړي چې ښځو سره دغه درې کارونه وکړي نو ډیر زیات خطرناک انجامې پیدا کېدلی شي. نو تاسو سره به یې شریکوم. که تاسو زموږ په چینل نه وي، چینل هم سبسکرایب کړئ. په آینده وخت کې به زموږ همدغسې معلومات تاسو سره په وخت باندې شریکیږي. درنو دوستانو، چې یو انسان کله هم واده وکړي نو د هغه په ذهن کې مختلف قسم خبرې داسې راځي چې زه به ښځې سره دا کارونه کوم، دا کارونه به ورسره کوم، او دغه مختلف قسم د ده په ذهن کې چې کوم کارونه دي، نو دغه د انسان د بربادۍ سبب جوړېدلی شي. د ټولو نه لومړی خبره هغه ده چې کله هم یو هلک یو سړی واده وکړي نو هغه دا فکر کوي چې خپله ښځه په کومه طریقه باندې د خپل روب دا بلاندې راولم. نو هغه مختلف طریقې استعمالوي چې په دې کې یو دا هم ده چې په وړه وړه خبره باندې کنځل کوي. مور پلار د خپلې ښځې کنځي، نو دغسې نه وي کول پکار، ځکه چې په دې کار سره د ښځې په زړه کې نفرت پیدا کېدلی شي او ستاسو کور ورسره ورانېدلی شي، نو ستاسو کور ورسره خرابېدلی شي. نو د دې کار نه ځان ساتل پکار دي. دویم قسم هغه کار چې یو انسان د نجاست په دوران کې یا د حیض په دوران کې خپلې ښځې سره کوروالی کوي، نو د هغې انجام داسې بد کېدلی شي چې هغه وخت کې کله چې کوروالی کوي نو مختلف قسم مرضونو باندې د اخته کېدو خدشه یا ویره هم وي. نو د دغسې دوران کې د کوروالي نه ځان ساتل پکار دي، په کلکه سره په دې باندې عمل کول پکار دي. او دریم هغه کار دی چې ښځې سره کول یې بالکل ناروا دي، چې د واده په شپه باندې ښځو سره هغه طریقې هغه انداز کې کوروالی کول دي چې کوم انداز سره انګریزان کوي. درنو دوستانو، دا یو حقیقت دی چې دا زموږ په معاشره کې نن سبا راخور شوی دی، او زیات خلک دې ته هیڅ داسې غلط کار نه وایي، او څنګه چې زړه وي په کومه طریقې چې زړه وي نو دغه کار کوي. دا یو ډیر خطرناک عمل دی، ځان ترې ساتل پکار دي. او په دې باره کې موږ مخکې هم تاسو ته معلومات او انفارمیشن درکړي دي، موږ به بیا هم همدغسې معلومات تاسو ته درکوو. نو د داسې کارونو نه ځانونه ساتل پکار دي. یو جهر مننه که تاسو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی، سبسکرایب یې کړئ. تاسو ته به وخت په وخت همدغسې نوې معلومات ویډیوګانې راوړو چې تاسو د هر څه نه خبر ساتل شي.